ماشاءالله گلی چې کوم وا دا ټوله پاک شو او د بجلی بس سیستم کو بجلی سیستم ټیک دی او دا ټوله گلی وا او سباختر دی انشاءالله انشاءالله او ارچا بس خپل ساروی الله دې ټوله قرباني قبول کړي او یاسین دی د وړو باندې مدار سره صفایا نکړي دي دا ځای ولې ګنده دی وړو دا مولې نه دی پاک کړی دا سا دا داسې آزاد شو بس آزاد ہو گئے څنګه چې وړو صفایا نه وکړو دې لپاره اوس ریوارډ پکار دی دیله ریوارډ ورکړو خیال دې نو دې زره مونږ دا پرومیس کړو چې دیله به مونږ په دې باندې به کول ډرنک وغیرہ سکو شان دې وړو تاسو کې چا صفایو کاله ټولو کړی دا بس دې خو یو تا چې وخت دا بوتل نه ورسو دا کور دریو کسانو کړي کدا پکې نه ایم کړي او څنګه یو خو پکې دمر غټ کارو کې هغه ته څه خبره دا واچو نه ملاوي دا ور کړه غدا بچا سکه بچا ما ته ورا دا غدا غلا ور کړه دل ور کړه ور کړه غلا ور والي علي والا ویرم چپشان دا دې سنانو ناست فلاست او داسې سړی کس کس انا داري واه دا لاسته ته شه یا الله خیر گزاره کوي خیر گزاره کوي گزاره کوي گزاره کوي گزاره گزاره کوي خیر ایس خبر نه دا وایي ته نو ټول څه دا زما سمو ته دا ځان ته واچو لا وېسا دا ته شایان مغني مغني ویڈیو بنا رہے کاو پیو مزے اڑاؤ بس داخر کی بہ اس منہ واخو دا شان دے دی سر دی وڑو تے یو موٹیویشن ملاوی کی چھ صفائی کی دا شان دے ریوارڈ والا ور کے نو یو صفائی دے ایمان سی مے سم بس دنی ہر ہفتہ کے والا چھ دے دا پکا دا کرے گورا مٹھے نہ لوٹا تو خیال دیو کو دته مو اچو لاسونه مله لا کوئی وڑو سنا لا جی سولتا دا والا راشد اس کا شازیب تے واچ ہو پورے بوتل اس کا لو کرا خپل خپل گلاس په یوسه هغه ته په مغه ډیران بلل کې واپس بیا راځي ټینګ ټینګ ډیر په څه کرا دا شان چې پر یا دا شان ته بل څه کوي بل څه کوي جن من دوی هغه ډیران کې لړل کوي صحیح ده